لا ووت ذا شادي عمران خان سراج الحق دلاتين نو شريف جماعت اسلامي مولانا فضل الرحمن صاحب عمران خان جماعت اسلامي سيد السلام عليكم وعليكم السلام جي لكم زين ها كم زي لا بالوسه سوق راشي عمران راشي ولي عمران پختون دی زدی علاقه دی پاکستان دی او چې دی وطن نورم د پاکستان دی نری دا خو تختی رو را او دا خو تختی او نواز شریف سو کډه نواز شریف مونږه خرڅ نکو او ظلم یو نکو ټول غریب عوام سره ظلم دی رو را صحیح سلام علیکم وعلیکم السلام علا سنگه خیر ضرور سو کراشی عمران خان ولی هغه ځکه چې پختون سره د ناغ سره د چکټر سره دی تون نه ده په دې نورو